مونږ له دوی نه مخکې ډېر داسې قومونه هلاک کړي دي چې له دوی نه ډېر زیات زورور او د نړۍ هېوادونه یې لټولي او تصرفات یې پکې کړي. آیا هغوی کوم پناه ځای وموندلی شو؟ بېشکه په دغه تاریخ کې د عبرت درس دی د هر هغه چا لپاره چې زړه لري یا په پاملرنې سره خبره واوري. مونږ اسمانونه او ځمکه او د هغو په منځ کې ټول شیان په 6 ورځو کې پیدا کړل او مونږ ته څه ستړیا ونه رسېدله. نو ای پیغمبره دغه خلک چې کومې خبرې جوړوي پر هغو صبر وکړه او د خپل پروردګار له ثنا ستاینې سره د هغه پاکي بیانوه. له لمر ختو او لمر پریوتو نه مخکې او د شپې له مخې بیا د هغه پاکي بیانه کړه او له سجده کولو نه له وزګارېدو څخه وروسته هم. او واوره په کومه ورځ چې به د هر چا له نږدې ځای نه غږ کوونکی غږ وکړي، په هغه ورځ چې ټول خلک به د حشر چیغه سمه صحیح اوري، هغه به له ځمکې نه د مړو د راوتلو ورځ وي. همدا مونږ ژوند بخو او همدا مونږ مرګ ورکو او همدا زمونږ لوري ته په هغه ورځ راګرځېدل دي. کله چې ځمکه وچې وي او خلک د هغې نه په راوتلو په بیړه بیړه منډې وهونکي وي، دغه حشر زمونږ لپاره ډېر آسان دی. ای پیغمبره دوی چې کومې خبرې جوړوي مونږ ورباندې ښه پوهېږو او ستا وظیفه په هغو باندې په زوره خبره منل یعنی اسلام ته اړول نه دي. فقط دغه قرآن په وسیله هر هغه چاته نصیحت وکړه چې زما له عذاب نه په ویرولو سره ویریږي.